سلامونه ملګرو، هیله صحتمند به یاست. وختم په خیر. زما د پتا همدار تاسو ګورئ ټیکنیکل همدار یوټیوب چینل. یو ځل بیا راځو د امازون د پرایویټ لیبل کورس دوهم کلاس ته. په دې کلاس کې په دې باندې موږ تاسو خبرې کوو چې څنګه موږ تاسو یو پروډکټ ځان لپاره انتخاب کوو. په دې کې موږ تاسو پرایویټ لیبل پیل کوو، یعنی موږ تاسو د آیډیا له کوم ځای راواخلو چې موږ تاسو کوم پروډکټ کې هم دا پرایویټ لیبل بزنس پیل کوو. دې لپاره یو خبره چې تاسو دا تشویش سره پیدا نشي، دا د کوم مارکیټ پلیس یا د کوم هیواد اړوند دا پرایویټ لیبل کورس ده. په دې کورس کې د همدار یوټیوب کې چې موږ کوم کورس اپلوډوو د پرایویټ لیبل، په دې کې به د ټولو مارکیټ پلیسو اړوند معلومات تاسو ته ورکول کېږي. یعنې کله چې موږ پرایویټ لیبل پیلوو فقط کرایټیریا یې فرق کوي، نور همغه طریقه د ټولو مارکیټو لپاره کارول کېږي. که چیرې تاسو د امریکا مارکیټ پلیس لپاره غواړئ چې زده کړه وکړئ یا پرایویټ لیبل پیل کړئ، همداشان که یوکې ته غواړئ، جرمني ته غواړئ، فرانسې ته غواړئ، یا هم دوبۍ او سعودي ته غواړئ، یعنې د ټولو لپاره طریقه یوه طریقه ده چې کله تاسو پرایویټ لیبل باندې کار کوئ، هغه که لیسټینګ ده، که پروډکټ هانټینګ ده، که سورسینګ ده، ټول همغه یوه طریقه ده. فقط یو فرق څه کوي، کرایټیریا فرق کوي. ځکه مارکیټ کې کمپټیشن فرق کوي، کیورډونه امایو کیورډونه دي، فقط دلته رقابت فرق کوي. نو موږ تاسو کرایټیریا ته هم ګورو، کرایټیریا یې فرق کوي. ځکه په یو مارکیټ کې به یو جنس په زرهاو به خرڅېږي، بلکې په سلهاو خرڅېږي. په یو مارکیټ کې به هغه جنس کې په سلهاو سیلرانې، بلکې بیا 10-15 سیلرانې. نو فقط دغه کرایټیریا یې فرق کوي، نور طریقه یوه طریقه ده. موږ تاسو په عمومي طریقه باندې ځو دلته په دې کورس کې، او همداشان د هر مارکیټ کرایټیریا ځان ته تاسو ته وایم په دې کورس کې په جریان کې. او پاتې موږ انلاین کلاسونو تاسو د یو مشخص مارکیټ پلیس اړوند بیا موږ مخ ته وړو. کوم کس چې غواړي په کوم مارکیټ پلیس کې زده کړه وکړي او کار پیل کړي، هماغه مطابق به هغه درس ورته ویل کېږي. په دې یوټیوب چینل کې به مکمل د ټولو مارکیټ پلیسو اړوند تاسو ته معلومات ورکول کېږي. یعنې ویډیوګانې به دې په یوه ویډیو کې به هغه عمومي طریقه ویل کېږي، خو یا په اخر کې په یو ویډیو کې به تاسو ته د هر مارکیټ پلیس جدا جدا کرایټیریا ووایم. عمومي فوکس به موږ تاسو د یو اس ای باندې، د امریکا مارکیټ پلیس باندې، اما کرایټیریا به د امریکا مارکیټ پلیس ورکوو، ځکه امریکا مارکیټ پلیس تر ټولو غټ مارکیټ پلیس ده. او دوهم به د یو ای یا د دوبۍ مارکیټ پلیس، ځکه زیاتره افغانانو موږ افغانان وروڼه په دوبۍ کې دي یا په دوبۍ کې پرایویټ لیبل پیلوي. په دوبۍ کې البته یوه ښه خبره ده چې موږ تاسو په کمه سرمایه هم پرایویټ لیبل پیلولی شو. نو مایکرو پرایویټ لیبل هلته ورته ویل کېږي، هماغه تاسو پیلوئ په کمه سرمایه باندې هم پیلولی شئ. نو په دې خاطر باندې موږ تاسو د دوبۍ مارکیټ او د یو اس ای مارکیټ دواړو کرایټیریا په تفصیل سره په دې کورس کې په جریان کې وایو. نو اوس موږ تاسو راځو په دې ویډیو کې دا وایو چې څنګه موږ تاسو د یو پروډکټ آیډیا واخلو. یعنې موږ تاسو راځو همدا اوس پرایویټ لیبل پیلوو، موږ تاسو نه معلومیږي چې کوم پروډکټ زه انتخاب کړم، چې هغه ځان لپاره برانډ جوړ کړم، هماغه برانډ رجسټر هم کړم د پروډکټ لپاره، یا پیل هماغه پروډکټ واخلم، هغه پروډکټ په خپل خوښه، په خپل نامه، په خپل لوګو، په خپل برانډ باندې ډیزاین کړم او تر څو یې لیست کړم. اوس د دې آیډیا لپاره راځو مختلف عملا په امازون کې کار کوو. اوس دا ګوره دی خپله دی امازون.com دی یو اس ای مارکیټ پلیس ده، او دا امازون.ae دا د دوبۍ یا د یونایټډ عرب امارات مارکیټ پلیس ده. په دې دواړو کې کار کوو، کوم مشکل نشته، سره ورته دي ډېر. اوس راځو لومړی کومه طریقه باندې موږ تاسو یو نظریه ځان ته اخلو. اول اپشن چې دا نیو ریلیز ده. نیو ریلیز مطلب همدا ده چې هغه پروډکټونه چې نوي امازون کې لیست شوي دي، یعنې همدغه نوي ورته راغلي دي هغه پروډکټونه دي. دا موږ تاسو څنګه پیدا کوو؟ راځئ به امازون ته به راسئ، دا د امریکا مارکیټ پلیس ده. په دې کې به په دا آل باندې کلیک وکړئ، دلته به راسئ نیو ریلیزز به کلیک وکړئ. په نیو ریلیزز تا کلیک وکول، دلته به هغه پروډکټونه تا ته راوړوي چې نوي په امازون کې لیست شوي. ټول هغه پروډکټونه چې همدغه نوي اوس امازون ته راغلي او کې لیست شوي. که دلته اوس وګورئ دغه موږ تاسو ته راوړول، مختلف پروډکټونه راوړول، خو دلته بیا مختلفې کټګوري دي، هره کټګوري کې ځان پروډکټونه نوي لیست شوي دي. اوس موږ تاسو په کومه کټګوري کې غواړو چې په هغه کې ریسرچ وکړو یا هغه کټګوري کې وګورو، دلته تاسو کولی شئ مختلفو کټګوریو کې وګورئ. په کومه کې تاسو خوښه یې، په کومه کټګوري کې معلومات لرئ، مشخص په هغه کټګوري کلیک کولی شئ. مثال زه راځم په بیوټي اینډ پرسنل کیر کټګوري، دا لیکلي په دې کلیک کوم، غواړم په دې کې نوي ریلیز پروډکټ وګورم چې کوم ریلیز شوي دي. د دې څخه ځکه موږ دا مطلب اخلو، دا هغه پروډکټونه دي چې نوي ریلیز شوي دي یا نوي لیست شوي دي. نو موږ تاسو هم د نوي سیلر په حیث باندې راځو، دلته پرایویټ لیبل پیلوو. نو موږ هم کولی شو همداسې پروډکټونه انتخاب کړو، دي ریسرچ کړی ده، مختلف معلومات یې ځان ته کړي دي، یو ښه جنس یې ځان ته انتخاب کړی ده او نوی لیست کړی. ګوره دلته که راسئ، دا جنسونه ټول هغه نوي لیست شوي دي. په موږ تاسو بیوټي اینډ پرسنل کیر کټګوري باندې کلیک وکول، دې کټګوري مربوط همدغه ټول پروډکټونه نوي لیست شوي دي. له دې څخه ته کولی شې ځان ته یو آیډیا واخلې چې څه ډول پروډکټ باید زه هم لیست کړم،
یا ما لپاره مناسب پروډکټ دی چې لیست یې کړم. دلته مختلف پروډکټونه ته کولی شئ چیک یې کړئ د بیوټي کټګوري کې. همدا شان کولی شئ چې په نورو کټګوریو کې چیک کړئ، بیرته شاته ولاړ شئ په نورو کې چیک کړئ. او که راځئ د بیوټي اینډ پرسنل کیر سب کټګوري وګورئ ته مختلف سب کټګوري دي چې نوي لیست شوي دي پکې. راځئ په دې کې مثال هیر کیر باندې کلیک کړئ، دې مربوطه تړئ، کوم دغه ګفټ سیټ کلیک وکړئ دې ته تړئ، میک اپ کلیک میک اپ سره مربوطه تړئ، هماغسې کلیک وکړئ. اوس ګوره دا د هیر کیر او مربوط کوم پروډکټس دي دا یې راواړول موږ ته. دا تاسو کولی شئ 1 by 1 چک کړئ. دا بیا وروسته موږ تاسو کرایټریا وایي کوم پروډکټس موږ تاسو کرایټریا مطابق یې هماغه جنس به انتخابوو او مخته ځو. اوس فقط موږ تاسو په دې ویډیو کې دا وایو چې څنګه موږ تاسو آیډیا واخلو چې دا جنس موږ تاسو لپاره مناسب جنس دی چې پرایویټ لیبل باندې فایل کو. یوه طریقه یې کومه طریقه سواله نیو ریلیسز طریقه. بیرته راځو په امازون لوګو کلیک کوو تر څو هغه مین سایټ ته لاړ شو او راځو په دوهمه طریقه باندې کار کوو. دا به لاړ شي مین ته ورته انتظار یو. دوهمه طریقه چې ده په دې کې بیسټ سیلر ده. بیسټ سیلر طریقه باندې سره کم کار کوو. دا د خلاص دلته که راسئ په دغه عمومي صفحه کې هلته منیوګانو کې منیو بار ورته ویل کېږي په دې ته کلیک کولی شئ، بیسټ سیلر ته هم پیدا کولی شئ، بیسټ سیلر کلیک کړئ یا راځئ په آل باندې کلیک کړئ. دلته راځئ په چې بیسټ سیلر باندې کلیک کړئ، دواړه یو اپشن ده. په بیسټ سیلر به کلیک وکړئ. اوس دلته هغه پروډکټونه دي چې بیسټ سیلر اپشن د امازون له طرفه د کسانو یا داسې پروډکټو ته ورکړل شوی. یعنې دا مطلب دا چې دا پروډکټونه ډېر زیات خرڅ شوي دي په امازون کې د تېره میاشت کې. نو دا پروډکټونه چې زیات خرڅ شوي په دې مطلب باید ته واخلې چې دا پروډکټونه ښه پروډکټونه دي، باید له دې څخه ځان ته یوه آیډیا واخلې، ته هم همداسې پروډکټونه انتخاب کړې او پرایویټ لیبل باندې پیل کړې. دلته بیا ګوره مختلف پروډکټونه دي ښه چې په دا بیسټ سیلر په دغه تېر وخت کې بیسټ سیلینګ اپشن اخیستی ده او دا تر ټولو زیات خرڅېږي. او ته کولی شې چې کوم مشخصه کټګوري کې سرچ وکړې دلته به راځې دا چپ طرف ته وګوره مختلفې کټګوري دي. په هره کټګوري کې چې تا خوښ یي هماغه ته کولی شې چې چیک یې کړې. تر ټولو هغه ټاپ کټګوري وي چې دي په امازون کې چې دي هماغه بیوټي اینډ پرسنل کیر ده، هوم اینډ کچن ده، بیبي ده، ګیم ده، ګیم اینډ ټایم ګیمز ده، خو مختلفې کټګوري وي دي، موبایل اکسیسریز ده. فرق نه کوي که چیرې تاسو کومه کټګوري کې متخصصین یاست، تجربه لرئ، په هغه برخه کې هم کار کړئ، که چیرې هماغه برخه کې بیا دلته هم کار وکوئ ستاسو لپاره به ښه وي. او کوم چیرته په یو مشخصه برخه کې کار نه یې کړی، نوي یاست، پروډکټو سره نږدې نه یاست پاته شوي له کومو اجناسو سره، تاسو بیا کولی شئ ځان ته دلته مختلفو کټګوریو چک کړئ، په کوم کې مناسب درته کار شو د کرایټریا مطابق مناسب پروډکټ هم پیدا کړئ، بیا هماغه انتخاب کړئ. اوس راځم زه مثال دلته په کوم پروډکټ کلیک کوم، دلته په دې بار په بیبي پروډکټ باندې کلیک کوم. د بیبي ماشومانو ورپسې کوم پروډکټونه دي دا هم ښه پروډکټونه دي چې زیات خرڅېږي. ګوره دا دلته ټول هغه پروډکټونه دي چې بیسټ سیلر هم کې شامل دي، هغه پروډکټونه دي. ګوره ته کولی شې د دې ځای څخه یو اپشن ځان لپاره یو آیډیا واخلې، هماغه پروډکټ انتخاب کړې او په باندې پرایویټ لیبل پیل کړې. یو وخت کې ته هم همدې ځای ته رسېږې چې د امازون له طرفه د بیسټ سیلینګ اپشن درکول کېږي، بیسټ سیلر په حیث باندې د امازون له طرفه ته معرفي کېږي. نو دا ولو دوهمه طریقه چې موږ تاسو یو آیډیا ځان لپاره خو چې په هغوی کې پرایویټ لیبل پیل کړو. ځکه دې خو دا نشته چې موږ تاسو برانډ پیدا کړو، برانډ اپروول واخلو، دې ضرورت نشته. موږ خپله د یو برانډ په حیث باندې ته کار پیلوو. نو تاسو باید صرف دلته آیډیا واخلئ. درېیمه طریقه راځو د امازون سرچ بار. سرچ بار په همدغه سرچ کې تو هغه کوم پروډکټونه نومونه که تا یاد دي هماغه سرچ کوي، هغه نومونه سرچ کوي، مختلف نومونه. راځي یو پروډکټ د مثال زه فون هولډر سرچ کوم، تلیفون کې ښودل کېږي هماغه زه سرچ کوم. دا سرچ دی وکړو تلیفون هولډر مختلف رقمونه هولډرونو ته راواړول، هماغه کرایټریا مطابق بیا موږ تاسو چک کوو، مناسب پروډکټ تاسو ځنه ایستلی شئ. کوم نومونه چې تاسو یاد دي هماغه ټول کولی شئ دلته سرچ کړئ او د هغو مطابق په امازون کې ریسرچ وکړئ، معلومات واخلئ چې دا یو مناسب پروډکټ ده که نه ده مناسب پروډکټ. که چېرته مناسب پروډکټ وي تاسو کولی شئ همدغه پروډکټ لیست کړئ. بل چې دا موږ تاسو راځو بله طریقه چې ده هماغه کومه طریقه چې موږ تاسو دلته وویله تاسو د دوبۍ په مارکیټ پلیس کې هم سرچ کولی شئ. ګوره دلته راغلی بیسټ سیلر هم شته، نیو ریلیز هم شته. دلته ګوره هل کلیک وکړئ، نیو ریلیز ده که بیسټ سیلر دواړه اپشن شته. ته کولی شئ په همدې په کلیک کولو سره یو مناسب پروډکټ ځان ته پیدا کړي، یو آیډیا ځان ته واخلي. نه پروډکټ موږ نه پیدا کوو، صرف ځان ته آیډیا اخلي ته څه ډول پروډکټ لیست کې، څه ډول پروډکټ پیدا کړي، څه ډول پروډکټ جوړ کړي. نور بیا چې هغه پروډکټ موږ تاسو څنګه ریسرچ کوو، مختلفو طریقو چک کوو، مختلف کرایټریا وایي، دا راتلونکي ویډیوګانو کې وایو. په دې ویډیو کې صرف تاسو دا زده کوئ چې تاسو ځان لپاره یو آیډیا واخلئ چې په کومه طریقه تاسو مناسب پروډکټ پیدا کولی شئ چې هغه موږ تاسو په امازون کې خرڅ کړو او په هغو باندې موږ تاسو ریسرچ شروع کړو.
راتلونکي ویډیوګانو کې. نو دا به تاسو عملي کاروئ، عملي به همدا کار کوئ. ځان لپاره په دې مرحله کې تاسو د یو آیډیا اخلئ، یو پروډکټ به انتخابوئ، زه په دې کټګوري کې دغه جنس باندې غواړم چې ریسرچ وکړم او صحیح پروډکټ پیدا کړم. دریمه طریقه چې بل دریم کوم ویله، البته څلورمه طریقه ماینس سټرینګ میتود. ماینس سټرینګ میتود کوم میتود ده؟ دلته په سرچ بار کې لیکي، فقط په سرچ بار کې چې کوي ته وګورئ زراله موسی دوبۍ مارکیټ پلیس ته عین شای ده منفي لیکي، هر حروف کو ګډوډ ولیکي فرق نه کوي او انټر کوي. دلته به تاسو مختلف پروډکټونه راوړئ په دې طریقه. همداسې راځئ کولی شئ د یو سی مارکیټ پلیس کې دا کوم سرچ وکړئ. لوګو ځکه کلیک کوم چې مین سایت ته زه لاړ شم، راځئ دلته منفي کلیک کړئ، منفي او مختلف حروف سرچ کوي انټر کوي. دلته ګوره مختلف پروډکټونه راوښتي دي. په همدغه فقط ماینس مو یې نه ماینس ورسره لیکئ او وروسته ګډوډ حروف مختلف حروف تاسو کولی شئ چې ورته ولیکئ تر څو مختلف پروډکټونه تاته راوړي. ګوره ډېر زیات پروډکټونه تاته راوړي. له دې څخه تصویرانو په کتو سره مختلف خصوصیات په کتو سره ته کولی شئ یوه آیډیا واخلئ چې په امازون کې څه رقم جنسونه خرڅېږي او زه باید څه رقم جنس انتخاب کړم، کوم جنس سره ته علاقه لري. مختلف شیان ته دلته کولی شئ چې چیک یې کړئ. داسې کومه کرایټریا بیا موږ تاسو کې ګورو دا په راتلونکي کې وایي. فقط دغه آیډیا یې تاسو ځان سره واخلئ چې په دې طریقو باندې موږ تاسو آیډیا اخلو. هم ګوره د یو سی مارکیټ پلیس کې مختلف پروډکټونه موږ تاسو ته راوړول. هم ګوره کولی شئ د دې پروډکټو څخه تاسو یوه ښه آیډیا واخلئ. ښه جنسونه دي دلته، راځئ ګوره مختلف جنسونه دي، ښه جنسونه دي. دا کولی شئ تم انتخاب کړئ او خرڅ کړئ. البته موږ تاسو د کرایټریا مطابق سوي دا مختلف جنسونه دي. راځو بله طریقه یې کومه طریقه ده؟ ډیل. ډیل هغه طریقه ده چې د امازون له طرفه دلته په امازون له طرفه د سیلرانو له طرفه په دې پروډکټو باندې ډیل لګېدلی، یعنې تخفیف لګېدلی وي. ښه اوس ګوره ډیل. راځو بیرته امازون ته. کله چې امازون ته رالاست دلته په بیا په امازون په لوګو به کلیک وکړئ تر څو مین سایټ ته لاړ شو. دا مین سایټ ته رالو. اوس ګوره ډیل دلته وګوره 2D ډیل ګوره دا لیکلی دلته 2D ډیل په دې باندې کلیک کړئ تر څو د نن ورځې په کوم پروډکټو باندې تخفیف لګېدلی ده هماغه پروډکټونه ما ته راواړوي. او دلته که راسئ یو مارکیټ کې وګورئ هلته هم همداسې یو اپشن موجود دی. ګوره دا 2D ډیلز راواړول. ګوره په دې پروډکټونه یې راواړول. دې پروډکټ باندې 30% تخفیف لګېدلی ده، بل 19%، په دې 25%، په دې 26%، 50%، مختلف پیسې باندې تخفیفونه لګېدلي. له دې طریقه هم ته کولی شئ چې یوه آیډیا واخلئ، ډېر ښه پروډکټونه دلته پیدا کړئ چې زه غواړم زه همدا پروډکټ لیست کړم یا غواړم په همدې پروډکټ باندې زه ریسرچ وکړم چې دا یو مناسب پروډکټ ده که نه ده. فقط له دې آیډیا اخلئ، همدغه ټایټل له ځان سره کاپي کوئ. ټایټل ګوره ټایټل کولی شئ له ځان سره کاپي کړئ او په دې ایکسل شیټ یو ځای ذخیره کړئ او یا دې پروډکټ ایسین نمبر له ځان سره کاپي کړئ. ایسین نمبر به تاسو ورسره بلد یاست که کوم کسان نوي دي په همدې پروډکټ که ته کلیک وکړئ دلته کولی شئ ته ایسین نمبر را کاپي کړئ. د ایسین نمبر په اساس باندې کولی شئ چې هماغه پروډکټ دوباره بیا را پیدا کړئ او ریسرچ باندې وکوئ. ګوره دلته بیا څنګه ده؟ دلته بیا ډیل چې دی ګوره ټول ډیل دلته نشته. دلته رمضان ډیل ته اوس روزه را روانه ده، د روزې لپاره چې په کومو جنسونو تخفیفونه لګېدلي هماغه ته را پیدا کولی شئ. رمضان ډیل باندې کلیک کړئ هماغه پروډکټونه ته راړئ. بیا ګوره دا پروډکټ موږ را خلاص کړو. په دې پروډکټ کې اوس موږ تاسو ایسین نمبر را کاپي کوو. دغه ایسین نمبر د امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر. کوم کسان چې پی ایچ نه ورسره بلد دي ښه خبره ده، که نه یې بلد ده هغه نمبر ده، یونیک نمبر ده چې امازون له طرفه یو پروډکټ ته ورکول سوی. په دې پروډکټ په دې ایسین نمبر باندې موږ تاسو کولی شو چې هم پروډکټ په خپل اکاونټ کې لیست کړو. کوم کسان چې هول سیل کوي او کولی شو په همدې پروډکټ په ایسین نمبر باندې موږ تاسو په راتلونکي بیرته سرچ وکړو او مشخص پروډکټ راواړو. د دې هدف لپاره موږ تاسو ایسین نمبر دلته کاروو. د ځان لپاره ذخیره کوو په ایکسل شیټ کې. بل وخت راځو هماغه پروډکټ تیار له موږ سره لیست موجود دی، ایسین نمبر را کاپي کوو، په امازون کې سرچ کوو او مشخص پروډکټ موږ ته راوړئ، بیا ریسرچ باندې کوو. فقط په دې وخت کې موږ تاسو له ځان سره یوه آیډیا اخلو چې کوم پروډکټونه لیست کړو. ورته پروډکټونه دي چې رمضان ډیل باندې لګېدلی یا تخفیفونه باندې لګېدلي ده. دا ګوره هغه جنسونه دي 40%، 60%، 10%، مختلف پیسې باندې په دې باندې ډیلز یعنې تخفیفونه لګېدلي دي. دا بله طریقه وه. د ډیل طریقه چې موږ تاسو وویل یعنې تخفیفونه باندې لګېدلي هغه جنسونه انتخابوو. همدا رقم تاسو کولی شئ چې نور مارکیټ پلیس دي، کمرس مارکیټ پلیسونه وګورئ لکه په امریکا کې ټارګیټ، والمارټ ده، ایبی ده. همداشان په دوبۍ کې نن ډېر مشهوره مارکیټ پلیس ده، انلاین مارکیټ پلیس، علی بابا ده. دا ټول تاسو کولی شئ چې چیک یې کړئ او له هغو ځای څخه یوه آیډیا واخلئ ځان ته او پروډکټونه را انتخاب کړئ. تاسو کولی شئ هغه سرچ کې اساني سره پیدا کولی شئ. اگر دا ګوره ټول نومونه دي. راځئ مثال علی بابا کې ګورئ
علي بابا دا د alibaba .com دې کلیک کړئ. همداسې په غواړئ چې ولمارټ وګورئ ولمارټ کلیک کړئ. دا د ولمارټ ته راوتل ټارګېټ مختلف مارکیټ پلیسونو ته کولی شئ چې چیک کړئ ولمارټ ته او ځان ته یو آیډیا جمع کړئ چې کوم جنسونه کې موجود دي همغه جنسونه باندې بیا وروسته موږ تاسو ریسرچ کوو کرایټریا سره ګورو چې کوي کیورډونه چې کوو ټول معلومات چې کوو په تفصیل سره دا ان شاء الله راتلونکي وایو او بیا انتخابوو. پنځمه طریقه چې ده چټ جی پی ټي او هیلیم 10 په دغه دوه طریقې چې ویډیو غټیږي په راتلونکي وایو. چټ جی پی ټي اسانه طریقه ده دومره سخته نه ده او هیلیم 10 چې ده دا خو په یو پیډ ټولز ده په دې باندې په مفصل معلومات په دې پلی لیست کې په دې کورس کې تاسو درکوم مفصل 1 by 1 د څنګه مو تاسو کولای شئ په هیلیم 10 باندې یو مناسب پروډکټ را پیدا کوو مناسب مو چې کله آیډیا ونه لرو یې آیډیا په هیلیم 10 باندې مو تاسو خپل کرایټریا ورکوو کرایټریا مطابق پروډکټونه مو تاسو را پیدا کوي. نو دا ټولې ترکیب مو تاسو عملاً کاروو په تفصیل سره تاسو ته بغیر له ټولز هم کار کوم په ټولز باندې هم کار کوم درته په پری ټولز باندې هم کار کوم په پی ټولز باندې هم کار درته کوم. نو تاسو کوشش وکړئ چې دا ویډیوګانې له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ ترڅو صحیح استفاده ځنې وکړئ. کوم کسان که غواړي چې موږ انلاین کلاس جوین کړي په داسې سکرین باندې واتساپ شماره ده په دې شماره کولی شئ له موږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ انلاین کلاسونه ستاسو په خدمت کې دي. ښه وخت ښې چارې.